بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. په یو نوې ویډیو کې تاسو سره حاضر یم. نننۍ ویډیو ډېره زیات اهم ده او دا ویډیو دې حوالې سره ده چې یاره از ا فریلانسر سپیډ اف ریسپانس ته وي او بیا د ریسپانس سپیډ مونږ څنګه انهانس کولی شو یا مونږ سپیډ چې کوم دی هغه سیو کولی شو. ریسپانس مین ټو ګیو ریپلای ټو یور کلاینټس میسج. مطلب تا یو ویب سایټ دی، فیور دی یا اپورک مارکیټ پلیسز چې کوم دي، په هغې باندې تا ته به کلاینټ میسج کي چې یاره ما ته دا کار پکار دی، دا پکار دی، نو ته به د هغه د میسج ریپلای چې کوم دی زر ورکې، نو دې ته ویل شي ریسپانس. د هغه د کلاینټ میسج ته ریپلای ورکول ته موږ څه وایو؟ په فریلانسینګ کې ریسپانس وایو. او ریسپانس ورکول لا زر پکار دی. ولې زر پکار دی؟ ځکه چې دې سره کلاینټ چې کوم دی هغه ستا د پابندۍ نه خبر شي، ستا د پروفیشنلیزم نه خبر شي چې سړی پروفیشنل دی، ما ته اینی ټایم ما ته ډایرکټ کوم دی ریپلی راکړه، ریسپانس راکړو. بل په دې کې تا ته دا پیدا ده چې په دې کې تا ته ایټ ا ټایم چې کله ته ریسپانس ورکې، نو هغه تا ته ایټ ا ټایم ریکوایرمنټ رالیږي، ته به خپل پروجیکټ باندې چې کوم دی مخکې لاړ شي. او هغه کو پرس که تا ریپلی په ټایم ورکړه، هغه بیا لاړ شي بل فریلانسر. ځکه چې دنیا کې موږ وګورو نو میلیونز اف فریلانسرز چې کوم دی کار کوي او هم ستا د سکلز به هم ستا نه به سینیر وي. نو هغوی چې فرض کړه کلاینټ راغی، کلاینټ له کار پکار دی، نو هغه بیا بل چا ته میسج وکړي، نو میسج جواب ورکول لا ډېر زیات اهم دي په فریلانسینګ کې. دې سره چې کوم دی زه به خپله خبره کوم، کله چې ما نوی نوی فریلانسینګ شروع کړی، زما نه هم به خپل څو پروجیکټ دی زما د ریسپانس لیټ ریسپانس په وجه باندې زما نه تللی وي، نو په دې کې ډېر زیات غټ کمپټیشن، نو ریسپانس تاسو کوشش کوئ چې زر ورکړئ. اوس تاسو په ذهن کې به سوال راوچت شوي چې موږ خپل ریسپانس څنګه زر ورکولی شو. عموما زموږ چې کوم ویب سایټ یوز کوو، مارکیټ پلیسز ویب سایټ چې کوم دي، هغه موږ په پي سي باندې یا په لیپټاپ باندې یوز کوو. نو لیپټاپ دا خو ډېره ګرانه خبره ده چې 24 اور موږ چې کوم دی لیپټاپ یا پي سي ځان سره آن وساتو یا هغې به مخکې فرنټ باندې کینو، خامخا انسان د څه نه څه کارونه راځي. نو د هغې لپاره بهترین طریقه دا ده چې تاسو ایپس یوز کړئ، موبایل ایپس. کو فرض که فریلانسر دی، فریلانسر مارکیټ پلیس دی، د هغې خپل ایپ اویلیبل دی. کو فیور دی، د فیور چې کوم دی خپل هغه اویلیبل دی، ایپ د اپورک ځان اویلیبل دی. تاسو هغه ایپس چې کوم دی ډاونلوډ کړئ، په هغې کې خپل پروفایل یا خپل چې کوم اکاونټ هغه لاګ ان کړئ، هغه یوز کوئ. ځکه موبایل زموږ سره اینی ټایم اویلیبل وي، اینی ټایم موږ د هغې نوټیفیکیشن کتی شو، نو چې څنګه تا ته موبایل کې ایپ باندې میسج راځي، تا ته نوټیفیکیشن راځي، نوټیفیکیشن ته ګوره، د هغې بیک کې ډایرکټ چې کوم دی ریسپانس ورکوه، نو دې سره ستا ریسپانس یو بهترین انداز کې به مخکې ځي او ستا ریسپانس چې کوم هغه سپیډ وي. نو موبایل ایپ چې کوم دی ټول نه بهترین سلوشن دی، ځکه دا ډېره ګرانه چې مونږ دی آنلاین اوسو، دې لپاره چې کوم دی موبایل بهترین حل دی، موبایل ایپ. دې نه علاوه فرض که مونږ ریسپانس کوو، موږ له پکار دی چې دا زمونږ کویک ریسپانس وي، دا زموږ ریسپانسبلیټي ده. ایز ا فریلانسر کو ته کار کې دا مونږ چې وایو دا بیسک ریسپانسبلیټیز کې راځي.